ابي فرمای چې کله دا وظیفه ما شروع کړل وای الله زما غمونه ختم کړو الله زما قرضونه ختم کړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وزل فقر نه پناه وتا ول اللهم انی اعوذ بک من الكفر والفقر. یا الله ما دا کفر نه مساتی او ما دا فقر غریبی نه مساتی. نو صحابه وی الله رسول ادواله یو شری اسو چې تارا دو په یو دی راک چې یا الله کا کفر نه مساتی او دا فقر غریبی نه مساتی. نبی علیہ السلام دو پر ملاو کله چې سړی ډیر غریب شي هغه کافر شي, کله چې سړی غریب شي هغه بیا دروغ وایي, هغه بیا د خلافی کوي د خپلې غریبۍ د لاسه. او دا به د الله نبی فرمایل ول یا الله ما د شر د مالدارۍ نه مساتي چې زه مالدار شم او په پتنو کې ورشم, خو ول یا الله ما د شر د فقر نه وساتي. بیگانه بل شپې او حدیث مونږ بیان کړی ماوستن کې ابي امامه رضی الله عنه یو صحابي دی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولید په جمعات کې مانځ ټیم نه ودی ناسو. نو دی وته وی یا باو ماما سچر لږه تا اکثر مسجد کې تعین ما هغه ته په قلاره غوندې ویل ویل هموم و دیون لزمت دی, یو ربانی قرضونه دی او بل می غمونه پریشانې دی, بس خپه امدې کو جمعات کې به وخت یریږي. الله دې موږ تاسو د قرضونه وساتي. دا الله رسول به د قرض نه پناه غوښته ولی اور باندې قرضونه دی بل می غمونه پریشانې دی بس جمعات کې ناسې ما. امام الانبیاء محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ته وظیفه هو دا ول چې کله سار کې دا وای او ماخام چې شنو دا وای ورس کې دوزل وای سار او ماخام. اللهم انی اعوذ بک من الهم والحزن والعجز والكسل واعوذ بک من الجبن والبخل واعوذ بک من غلبة الدين وقهر الرجال. معنی دا دا یا الله زه په تا سره پناه غواړم, یا الله ما ته بچ کی د غمونو پریشانو نه, یا الله ما بچ وساتي, ما بچ کی ته د ناراستۍ نه او د کمزورۍ نه د عجزۍ نه, او یا الله ته ما وساتي د بزدلۍ او د کنجوسۍ د بخل نه, او یا الله ما ته وساتي د قرض نه او د خلکو د غلبې نه چې په ما باندې بل غالب شو په ما ظلم وکي. د اتو سجونو نه ورته پناه وښودله. بیا دا صحابي فرمایي چې کله دا وظیفه ما شروع کړل وای الله زما غمونه ختم کړو الله زما قرضونه ختم کړو. نو الله مشکل کشا دی, الله حاجت روا دی, الله شفا ورکولو والا دی, الله ښه کولو والا دی, الله رزق پراخولو والا دی. نو دغه لوی الله نه بار قسمه سوال کې او د الله اسماء الحسنا وسره وایي.